اچال کو پرون چې کومه د مونږ د اسیلیټر موشن په باره کې لګې ډېرې خبرې کړې وي او سیمپل هارمونیک موشن ټیک شو. ګوره مونږ پرون دا ویلو چې یار وایبریټری موشن چې کومه ده کنه هغه کومه موشن ده؟ ایسته ورته موشن، مطلب ایسته ورته ټیک شو. اخوا دې خوا موشن داسې شی دی دا چې کومه وایبریټری موشن ده، یعنی دا ریپیټډ دی، دا چې کومه خپل ځان څه کوي دوہرا وہی ٹھیک شو، لیکن مطلب سے کہ ٹائم سرا سرا داخل جان سکی دا دوہرا وہی دا چکو میں ریپیٹڈ اخوا دے خوا موشن دے ٹھیک شو. انگلش کی ورتوی بیک اینڈ فورتھ موشن خبر ہے باندھے پوئے گئی کہ نہ پوئے گئی. اس دل تو گرئی چھ یاد ساتئی زتا سو دل تر سمپل ہارمونک موشن یو آسان ہونے مثال در کوم تا سو را والے یو کا سا سشی میرا واقع سا کا او سیزر سا سا کا سا ٹھیک شو. او دل تب کہ ماں کے خود یو بال یا یو بلاو رے ٹھیک شو، نہ بلاو رے دے تو سو دا بال میں لے شیخ کنا قسم خو خے مڑا غور تو آئے ٹھیک شو، دا بال دے دل تما پدی منس پوائنٹ باندے کے خو اس پدی پوائنٹ دا پرو دے دی پوائنٹ تو وے ایکویلیبرم پوائنٹ سو ورتا وے ایکویلیبرم پوزیشن ورتا وے ایکویلیبرم پوزیشن ادا کا وری ہوتا ایکویلیبرم پوزیشن وے نو وے دی ہوتا صاحب کیسا کر دے یار زکا ورتا ایکویلیبرم پوزیشن وے چھ پدے یا اللہ خیر چھ پدے پوائنٹ باندھے پدے بال باندھے سمر فورسزم لگی دبر سا برابری دبر زیرو برابری، مطلب دا دے چھ یار نیٹ فورس دار زیرو برابر دے نیٹ فورس مطلب دے نیٹ فورس مطلب دا دے چھ ریزلٹنٹ فورس نتیجہ تن فورس ورتا ویلے شیاں دار زیرو برابر دے اس قسمت آخو تنہ پی عمل نہ کی ویٹ اعلان دے دے نارمل فورس برا دے بلکہ انسان لئی اور ٹچک ٹچک بس ختم نو پزے بند اپنا ملاس نظر حضور جو ملاس دے خوب کی نا پزے بند پروت دے ٹک شو. اس دل تو گورئی زدہ زو سکوم خام خاص سن سر شیز کے خام خا گوتی خوب وے کنا دل تو گورئی دی زن راشما دی زتا بال می دل تراول او نی ولے می دے چی و گور اس دل تو گورئی پرے دا مینا پدے پوائنٹ باندھے سکی گی پدے پوائنٹ باندھے یار کزدا پرے دما خپل مرضی تا نو دا خو واپس بیا دلته راځي کنه چرته راځي دلته راځي داسې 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 بیک اینڈ فورت بیک اینڈ فورت استا ورتا استا ورتا بزی ولی چې په دې پوینټ باندې کته وګورم په دې پوینټ باندې پوتنشیل انرژي میکزیمم دا کائنټیک انرژي سدا زیرو دا او تیری په دې پوینټ باندې اوس بس کی کائنټیک انرژي به میکزیمم شي او پوتنشیل انرژي بس شي زیرو بشي او تیری دا خو سید روان زه دل دا پوتنشیل انرژي میکزیمم شو او کائنټیک انرژي بیا زیرو شو. کوشن راځي کی دل ته وری نه ودرېږي یار چې دا انرژي دا وجه نه ودرېږي اوه هوی انرژي یار دا انرژي څه شی ده هم سوګ براته وای زی کمنٹ سیکشن کې انرژي څه شی ده زستا سو ته ماواله کو ګوره انرژي دې ته وای کنه چې یار یو باډي په موشن کې دوه همیشه دا پر سوړي په موشن کې زی یو باڈی چکو مارے ریسٹ کے دن سوڑے ہمیشہ بارے دے پر ریسٹ کی یعنی نیوٹن فاسٹ لا دا مانا نہ دس دا کنا بالکل دسے بھائی یا انرشیا یو دسے خصوصیت دے یو جسم چ یار دے دے دو جن دا جسم کوشش کی چ دا خپل کم پوزیشن دے اگ گورے بدل نے کی ریزسٹنس پیش کی مزاحمت وجہ حرکت کیم نو حرکت کی اوسا یارا کپ ریسٹ کیم نو پر ریسٹ کی اوسا یارا ٹھیک شو کنا یارا پکنیش دو خیر دے لگا تا سو پکیو ہے ٹھیک شو. اس دل تو گورئی چدا باڑی پتے سے بندی ولی نہ ٹنگی گی زکا نہ ٹنگی کی بدے کہ انرشیا دا تا چرا پر خود کر دا خود سے ٹک دلتے ہو دے گی دا خود تے قدرت خلاف لاڑو دا خود تے فزکس آغا زیل ہو خوزا ہو نیا تے زیو اللہ سے دا خبری دین راجی کر او سشے دلتے بو دری گی نا کر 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 موشن بگی ٹک شو. خام خسن سا ایکسٹرنل فورسز پر پیلے گی بے بخیر کی ودری گیوم تا دسنے شوالے چیار دا بو ودری گی نا بلکل بو ودری گی خود سے نہ چتا دی زنا پر خود ٹر او ٹچک تل تچ کو مرے ودر ہے دوبارہ دا تے نیچر خلاف بیا جی ٹھیک دا دا بس کی گدا با کر کر حرکت کی سے شے با کی کر کر جی گرے دا نہ یہ رنے شیخا کر کر ٹھیک شو. انگلش کے ورے دے کاسی دا بال ہوئی بی او ڈبلیو ایل ٹھیک شو بی او ڈبلیو ایل او دے تے انگلش کی سے شے وسوک برات ہوئی شی نولے نانا جی بی لورے نانا جی بال ورتے وے مڑا ٹھیک شو. کنا سے پابندی ہونی دا بال ورتے وے ٹھیک شو. دا او زل تے سوچو کہ زئی کچری دا کاسا سے لگا گھاٹا کمے کاسا گورے گھاٹا خلے خا شملے پہ زیادہ زیادہ اس کینو مطلب صحت مند بھائی ٹھیک دے کر خوب بزیات کوئی دل دا بدے میں فورس لگا یا اللہ خیر منڈا میں والے دن مرے ملے گا خراب دا باران رگلے خا فورس میں پہ لگا دی جتا لاڑم ہاں
چې فورس زیاتو مده د فاصله سکی کیدا زیاتیږي نمړه او کنه چې فورس په څومره ګورې دی اوي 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 دلتا فاصله دومره هو نور فاصله نورم زیاته نورم لګوم فاصله نورم زیاته او دسه بدلته هم د غشن چې څومره دلته زی دومره بدلتا ټیک شو کنه ګوره د برابرې خیال به کوي انصاف به کوي صحیح ده کنه چې څومره دلته ګوره کدي زګ کر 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 او کدل دلان ګر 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 داسې وځي خبره باندې رسې کنه نو چې څومره فورس زیاتو مده فاصله سي کېږي دا زیاتېږي ګوره فاصله به ایکس باندې ریپرزینټ کیږي ښه یا رهګي باندې خیر دی ورسره درته وایم او که چاته ګوره څو مشکلات نو یوټیوب باندې د الډي ما په اردو کې کړه د اردو باندې که پوهېږي نو صحیح ده مسل د دې شره چې فورس چې کومه ده ز زیاتو منو ډسپلیسمنت بسې کېږي دا به زیاتېږي نه کړې دي ریډکشن مطلب د راست تناسب په انګلیش کې ورته وایي ډایرکټلی پروپورشنل به خبره باندې رسې کنه خو د ډسپلیسمنت ډایرکشن چې فورس زیات لګوم ډسپلیسمنت بسې کېږي دا به زیاتېږي او که فورس کموم ډسپلیسمنت به کمیږي په دې خبره باندې رسې کنه ته ورته خپل لیزر روان لګنه څه پیدا واله نه کنه رښتیا چې فورس زیاتو مړه ډسپلیسمنت به زیاتېږي فورس کموم ډسپلیسمنت به کمیږي ګډ اوس دلته سوچ کوي چې دیزه ته څه ځمه کنه بالکل ځا کنه چا خونی ولا نه بالکل بل چا نه ولا نه ما بس یو ایکسپریمنت دی کوي تاسو خانه کې چانه پټ کې زو کومونه وای ایکسپریمنت په اوکې ټیک دا اوس د دې ډسپلیسمنت ډایرکشن کا مړه خره کدلته د ډسپلیسمنت اوه هو دا خو مانس طرف ته دی دلته یاره چې اوه دا خو بیا مانس طرف ته دی نو زه دواړه سایډ نه ډسپلیسمنت ډایرکشن مین پوزیشن یعنی ایکویلیبریم پوزیشن طرف نه بس سره کوم ماینس ساين دلته سره کوم ماینس ساين ولګاو ټیک شو نو د دې مطلب دا چې فورس خو به راست تناسبي ډسپلیسمنت دا خو ډسپلیسمنت به کم پوزیشن طرف ته وي منځني پوزیشن ته به لکه ایکویلیبریم پوزیشن طرف ته وي هغه پوزیشن طرف ته به چې کم ځای کې نیټ فورس په دې باندې سو زیرو اول خبره باندې پوهېږي که نه پوهېږي بالکل پوهېږي دویمه خبره چې په دې کې به ایکسلریشن هم ډایرکټلی پروپورشنل ډسپلیسمنت ته خو ډسپلیسمنت به کم اړخته وي منځني پوزیشن ته او دا شی چې دی که نه دا شی نه دی خو د ریډیشن دی ګوره رشته ده دی ته وایي سمپل هارمونیک موشن څه ورته وایو سمپل هارمونیک موشن ورته وایي یعنی ایکسلریشن که زیاتېږي ډسپلیسمنت به زیاتېږي خبره باندې پوه شو کنه که ایکسلریشن کم ډسپلیسمنت به کمیږي یار دیزې ته راوړېږي دیزې ته ټوچک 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 ایکسلریشن کم دی ډسپلیسمنت کم دی ایکسلریشن کم دی که دلته ایکسلریشن هم زیات شو ډسپلیسمنت زیات دی دلته ټر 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 نه کر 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 نو مطلب دا چې ایکسلریشن زیات شو ډسپلیسمنت نورم زیات شو خو ډسپلیسمنت ډایرکشن کوم اړخته دی دی پوزیشن دلته کومه دی پوزیشن ته دی خبره باندې پوهېږي کنه پوهېږي نو دا اصل کې څه شری دا ګوره سیمپل هارمونیک موشن دی خا دې نه چې دا څه شی دی سیمپل هارمونیک موشن بو سره ګوره ایکسلریشن به ډایرکټلی پروپورشنل دی ساده وای شابه ډسپلیسمنت دا خو د ډسپلیسمنت ډایرکشن به کوم اړخته دی منځني پوزیشن ته به دلته میزه کا ماینس ساين لګاو خا ایکویلیبریم پوزیشن ته به ټیک شو پوهېږي کنه پوهېږي اوکے اوس راځو زه د دې ریلیشن چې کومه ده اولنې خلاص نه بیانوم یو اگزامپل درته در کومه او دا اگزامپل دی ماس سپرنګ سیستم یعنی سپرنګ بر اخلم په دې بس بس کټ کې تړم یا بس بس بال تړم یا بس بس خخت تړم او بک جگ جگ موشن کې خبر باندې راځي که راځو اخلي ته ټیک ده اچھا ګوره یال کو تاسو له کوشن راتلې شي صحیح ده کنه او راځي بخا یره یې بنا او څنګه هغه ورځ لاړ چې بس کورونا د وجه نه بده زر زر سکولونه بندې دي او تاسو به خوشحالي ده چې تری فری پروموشن اتری فری پروموشن هغه ورځې لاړې چې د چا کره به لاړې بس چا کرم زیرو بس بس منیشا مطلب وو چې دا پروف کا چې ماس سپرنګ سیستم چې کومه ده دا سمپل هارمونیک موشن دی ایس ایچ ایم دی خبره باندې پوه شئ کنه سمپل هارمونیک موشن دی ماس کمیت ته وایي سپرنګ وایي سپرنګ ته پیژ نه کومه چې بده بلوک ټچ کړو چې بال پینو نه کوي خبره باندې پوه کې کنه خو زه بس کومه زه چې د دې پوره ریلیشن انګلیش کې به درته بیا ویم خیر ته اول چې کومه درځان په پښتو کې پوه کوي یار څه دې څه چل کوم دا یو سپورټ دی صحیح ده سپورټ دی بالکل سپورټ دی ما یو سپرنګ پسې وتاړل ټیک شو سپرنګ مې پسې وتاړل ٹھیک شو او دې سپرنګ پسې دلته ما یو ماس اٹیچ کړو خخت مې اٹیچ کړو خو دا ماس سپرنګ سیستم چې کوم دا په داسې یو سرفیس باندې دی چې دا بالکل مې نه ده خوایا ده فریکشن لیس ده هیڅ قسمه سره ګړپی نشته یعنی یو آیډیل سیستم دی وای هو آیډیل سیستم څه ته وایي یار آیډیل سیستم داسې وایي چې پریکټیکلی پاسیبل نه وي ٹھیک شو کنه بس خپل ذهن کې دومره کېده وایي مړه ٹھیک ده دلته دې چې کوم دا زیرو پوزیشن باندې دا ایکویلیبریم پوزیشن دی اخوا تاسو پیژن کنه چې ایکویلیبریم پوزیشن څه ته وایي بیا د نه یار د مړه ایکویلیبریم پوزیشن دی ته وایي چې په هغه باندې نیټ فورسونه ریزلټنٹ فورسونه صحیح زیرو وي
خبره باندې را صحیح کړه ایکولیبریم پوزیشن دی صرف سپرنګ میرا غسته دی او ماس ام می پسې تړلې ده دا څه ده کړه اوس پدې باندې زور لګو ما زور لګو او لګو او لګو ډی ته کا شابه ډی ته کډی ته کډی ته کډی ته لاړ شه ٹھیک ده نو چې کله دې ډی ته کړ نو دا سپرنګ څنګه وغځي ټیچک ټوچک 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 ټیچک ډډم دلته راغی ٹھیک شو ولی صدې کو ډی ته دی کو ولی جی ما فورس لگاؤ کرنا سے میں وہ لگاؤ فورس میں لگاؤں فورس میں وہ لگاؤ دا ڈسپلیسمنٹ سے شو زیاد شا کنا اوئے ہوئے ظالم چرگا زیاد شو نہ بولے نا ریلیشن دا دے چی یار ما فورس لگاؤ نو ڈسپلیسمنٹ سے شو زیاد شو اس چکو مدے دا بولے نا ریلیشن دے اس دلتے چکو مدے فورس پر دا وزا لرے کا دے دے تو وہ ریسٹورنگ فورس خا یار جی ریسٹورنگ فورس سے شاید نو تے چی سسی سی ریسٹور کے مثال پتہ رہا بازی نے پھلک چینی پٹیا ریسٹور کہے کنا الگ کوئی چینی ریسٹور کہی نو چینی چی ریسٹور کے مطلب گودام کے وہ سارے چینوں مقدار سے آتی گی نو دل تچ پتہ کہ کم فورس آگا زیاد دے دے ریسٹورنگ فورس آگا فورس دے دی وجہ نہ داش ہے واپس چی کم رکھ پل ایکولیبریم پوزیشن تک درات تو کوشش کی ویری گڈ ہاں دسے دا او کدی سے نہیں بس زانے بیٹھی کو کہی صحیح دا اوکے جی ریسٹورنگ فورس دے ٹھیک شو دلتا بولی کم ریسٹورنگ فورس آر ایس ٹی بس تمہارا پورے دے ماں آر ایس ٹی ریسٹورنگ فورس ٹھیک شو کدل تدی سے کہ گوری دا ڈسپلیسمنٹ ڈائریکشن کم رکھتا دے چر دے بڑا چر دے بدی جک کمپریس کی گی با اور دس ایموشن پکے جک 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 بس دے نور جک جک مکاوئی ٹھیک شو مطلب سے شہر خپل منزنی پوزیشن اخوا دیکھوا اخوا دیکھوا استا ارتا استا ارتا حرکت کئی دس دا بالکل دے سیدا نو تے ڈسپلیسمنٹ ڈائریکشن کا مڑختے منزنی پوزیشن ٹی دے طرف تے دے مائنس سائن حدل تک مڑختے دے ہم منزنی طرف تے مائنس سائن سر او لگاو کنا خجے مائنس سائن میں او لگاو ہاں جے فور زیادہ ڈسپلیسمنٹ جاتی کہ ڈسپلیسمنٹ ڈائریکشن کا مڑختے ہی منزنی پوزیشن تے ہی اچھا رے نرا دا فزکس قانون تا دے کنے جے چے دا پروپورشنلٹی سائن ختم بس لگے الگ سے نکلے زر او کنا ماڈرن خا ٹیکنالوجی دا پروپورشنلٹی سائن ختم نو تا بس لگے تب گورے کانسٹنٹ لگے خاجی کانسٹنٹ لگاؤ کنا یار جی ختموم دے پر ایدم خود نہ خو سی چلو کا مذہب کانسٹنٹ لگو مگاڑے بغیر چابی نہ گورے نہ سٹارٹ کی ہاں او کنا باز نیم گاڑے سٹارٹ کی گی ہاں نو ایف ریسٹورنگ از ایکول ٹو مائنس دا کانسٹنٹ چھے دے کے دے ایکس ایف از ایکول ٹو مائنس کے ایکس او تیرے دا ایف می دسی ولی کے بالکل پکولے نیم پسر دے ایف از ایکول ٹو مائنس کے ایکس اچھا جی دل تے دا کے چمر اسمان درا کوش نہ اسمان نے درا کوش فزکس کے کانسٹنٹ دے کانسٹنٹ دے کانسٹنٹ سے نم دے اسٹیفنیس کانسٹنٹ یہ چیز اسٹیفنیس سے تو ہوئی مڑا نہ پوئے گی ایلانگیشن کانسٹنٹ ایلانگیشن سے تو ہوئی یار جی اسپرنگ کی سمر لچک دے دا لچک زیادہ کی زیادہ دے کا لچک کمی کی کم دے خبر مانی پوئے گی کہ نہ پوئے گی ٹھیک شو خا اس دل تو گورے چ ایف از ایکول ٹو دل تے کم خاجی دس وقت اس تو نظر باندھ راضی کنا ٹھیک شو ماں تو بلک زے گورے میٹا اول بھی آئی زیادہ اسپرنگ بینگ ختم ہو ماں دا چکو مرے بس تے دا کنسپٹ دا زن سارا نوٹ کئی زب خپل ماسک رالا مکم چې کورونا وائرس د بچاو د پاره تاسو لګوي زب دا بورډ صفا کما خو یاد ساتي ګورې ماسکونه لګوي صحیح ده زب دا ځای صفا کما مت اجازت دے اول نوٹ کئی نوٹ ہم کو ویڈیو پاس کئی دا نوٹ کئی ٹھیک شو دا فورس نو لگاؤ ڈسپلیسمنٹ جا ڈسپلیسمنٹ ڈائریکشن مین پوزیشن تیرے دل بھرے جگ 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 نوٹ ہم کو ٹھیک دا اوکے تم مٹاؤں اوکے لے گا وسا ڈیجیٹل دا ور دے اخبار سے لاڑی چی دا پلار کھر بھلا ٹک دا پاس کوئے او نوٹ کوئے نو ایف ریسٹورنگ از ایکول ٹو مائنس کے ایکس کیسے شاید ایلانگیشن کانسٹنٹ یا سٹیفنس کانسٹنٹ یونٹ ایسے دے یونٹ گور ایم سی کیوز دے ہاں یونٹ چیکو مدے دا بیا میٹاؤ مدنا ایف از ایکول ٹو مائنس کے ایکس کے پخ پجے مدے بڑے دو ایکس دیکھو برازی ڈیویژن لا ایف بائی ایکس از ایکول ٹو مائنس کے کے از ایکول ٹو ایف بائی ایکس کے از ایکول ٹو دا فورس یونٹ چیئر نیوٹن ڈسپلیسمنٹ چیئر میٹر نیوٹن میٹر انورس الگ ادا کے یونٹ نیوٹن میٹر انورس دے اے دا پم سی کیوز کے رات لے شخص ان سارا نوٹ کئی ڈائریکٹ میں ٹاؤن پوش ہوئی گڈ سے پوسو پوش ہوئی نہیں بیلی تو پو کم اوکے اس اکارڈنگ ٹو نیوٹن سیکنڈ لا اف موشن فورس سے برابر دے فورس برابر دے ایم اے دی وجہ بس لگو میں ایم اے ٹھیک شو از ایکول ٹو مائنس کے ایکس پخپل جمع دے پریج دو اوکے ایم کانسٹنٹ دے ماس ہونے چینج کی کر ماس بس ماکم تڑ لے مطلب دا ہو نہ چینج کم بس ما آئیڈیل سسٹم دے ماس بس تڑ لے شے دے ماس چکو مدے دے سی نہ چینج کی خبر ما دے رسے کنا رسے اے پخپل جمع دے پریج دو مائنس کے پخپل جمع دے ایم چ خوازی ڈیویژن لبزی ایکس پخپل جمع دے اول کدل تک کیم کانسٹنٹ دے سٹیفنس کانسٹنٹ ایلانگیشن کانسٹنٹ او ماسم کانسٹنٹ دے اوکے جی یعنی دا او دا سری دا دوانا مستقل کانسٹنٹ سی
څه لګوم ایز ایکول مانس پخپل دې پسې لګوم دا کانسټنټس دی علاقه ایکس پخپل دې باندې ولیکا اوس چې دلته ما پروپورشنالټی ساين ختمه ګوره خدي لیزر رانه ګوره لیزر ګوره دې دې فزکس جدا دی خدای باندې په یوم چې څنګه مونوکرومټک لايت دې ای های های پروپورشنالټی ساين ختمم څه بلګوم کانسټنټ کانسټنټ ختمم څه بلګوم پروپورشنالټی ساين بلګوم پوه شوي ویری ګډ جینیس دی علاقه جینیس دی ماشاء الله اے نه په کانسټنټ هم پروپورشنالټی ساين بلګوم ماينس ایکس پخپل ځبه بلګوم ټیک شو اوی ہوئی الکا مونگا دا سمپل ہارمونک موشن ڈیفینیشن دا کھڑے ہو چی پدی کہ ایکسلریشن ڈائریکٹ پروپورشنل ڈسپلیسمنٹ دا خود ڈسپلیسمنٹ بکم اڑختے ڈائریکٹ ٹورڈز دا مین پوزیشن ایکویلیبریم پوزیشن ہا پوزیشن چی پدی ون نیٹ فورس از 0 ای دا خو واقعی دا یار سر دا ماس سپرنگ سسٹم خو پرشتیا باندې سمپل ہارمونک موشن کئی ولی چی دا خو چک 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 چی چک چوں چی چک چوں دا سی موشن کیا بالکل حقیقت دے ہم دا شان دے ٹھیک دا نو دا سر نوٹ کئی او دا کوشن چې کوم رسا سو کمپلیټ شو خو کچری تاسو باندې باندې پوه شو را روان لیکچر کې موږ دا وایو چې ټیک دا تا خو موږ ته پروف کړو چې ماس سپرنگ سیستم واقع د سمپل هارمونیک موشن کوي سمپل هارمونیک موشن هغه موشن دی چې په دې کې اکسلریشن ډایرکټلی پروپورشنل دی ډسپلیسمنټ او ډسپلیسمنټ کومه ده مین پوزیشن تر ازي په ګلابي انګلیش کې بسنګ دا وایو ګلابي هونټه نور هتا یاد کنه اوکے سمپل هارمونیک موشن وی سو ویم یار simple harmonic motion can be defined as the motion in which the acceleration is directly proportional to the displacement but displacement is directed towards the mean position oh wow yeah khabar bani ra sai no dazan sara note kai aw bal aur bal lecture ki badazo proof koma che yaar the simple pendulum che kama dekhna simple pendulum da aur simple harmonic motion kai da bamanga sanga wayo simple pendulum desi che da sanga ideal system de no da bas sabar surprisey خو یو خبره بیا یوټیوب چینل ته بلاړ شي بڑا سبسکرایب دی کوي سپې کوي کیا فار علم به سرچ کوي په یوټیوب کې ٹھیک شو او هغه نه پس به راشي چینل سبسکرپشن ته باغې باندې ټول لیکچری چې کومه عموما زیاتې لیکچرې ما کړې دي وګورې لیکچرې وګورې او ځان چې کومه لږ کم ځای کې غلطیانې ډیفینیټلی هغه مینشن کوي کمنټ سیکشن کې هغه ولیکي او یو بل نه مزډه کړه کوو ٹھیک شو غلطی شوی آئی ایم سو سوری فار دیٹ اینڈ لیکچر فل ہو رہا ہے اور کم سے کم غلطی شوی اگر مینشن کہ ان شاء اللہ زبے آگا تے لرے کو لرے کو کوشش بے کو تھینک یو ویری مچ